نبی علیہ السلام مبارک فرمائی بنی اسرائیل کی او سڑے یو نیک سڑے دے او یو بزرگ دے ہم نیک دے او بزرگ دے او پاک سڑے دے او ډیر زیات عبادت گزار دے دمرا عبد عبادت گزار کی ادن خزشتا و نی بچیشتا زان لپا یو جنگل کی پروت تے او پاگا جنگل کی اللہ یادے روجی نیسی دروازے او دشپے لگیا دے عبادت کئی دروازے روجی دی او زان لسا مختصر گنے مزدوری کئی دی, دی برا رہبانیت کاؤں او اگا مزدوری جنگل تا دن نکئی او زان لخپل پخلے کی نرا چا ڈوڑے خوری نرا چاو بس کی او کسوک صدقہ خیرات روڑی اگا تو اینا برا دی اخو مالا بسوک نرا دی صرف دے لگیا دے اللہ لے عبادت کی دشپیم لگیا دے دروازے میں لگیا دے او اللہ یادی پخکارے میں یادی او پپٹے میں یادی نہ بچشتا او نہ خزشتا او نہ اولادشتا نہ گاوانڈیاشتا او نہ رشتہ داران سے یو دی یو اللہ زبردست عبادت کے لگیا دے نمی سدے برسیسا برسیسا راہب لگیا دے عبادت کی شیطان ان خطے دے چے دے بسنگ گیروں دے او پکمہ طریقہ گیروں نو کله دا شپون کیا نو دا جینکے دا گرو سیر چیز سرولو والا دیو تا تاوی را تاوی چی دے چیتا مزدوری لزی لارکی ور تاوی ادرائی را ادرائی کپا دویا نظر پریوت کله خشتال کان ور تا پلا رکی ادرائی را ادرائی کپا دویا نظر پریوت کله شیطان پا خپلک ور دی خپلن پا مختلف شکلونو کی رازی لیکن برسی سا دمرا تکڑا دی دا اللہ تعالی پا محبت کے او دمرا دا اللہ محبت کے مست چے دے اخوارو نظر نہ کئی لگیا دے او دا خدا عبادت کئی چت آفتا کی دو آفتے پس زن یو کلو اڑو گٹی او بیارا شی اغزان لپا خیبت دغے پل پروگرام دے صرف دمرا دے چے پاگ جنگل کے چے دے زن لکم جوڑا کڑی دا یو طرف تا اگر کی یو طرف تا زن لیو کلکے جوڑا کڑی دا چے دا ما باندی رانا لگی پا ما ہوا لگی دروازہ دا پس بند رسوک رات تے نشی شیطان سازش تا از گور اسکیم سکی میں دے استعمال کا چی دا جنگلی تا جینا کہہ را والا دا گڑو سیر چا سرولو والا دے غیتم التفات نہ کئی او دی جی کمی کلکے طرف تا دے التا کی والا مختلف طریقو سر جینا کہہ را والا خوام التفات نہ کئی اس توجہ نہ ورکے دے شیطان پا خپل زاننے و عبادت گزار جوڑ کو دے عبادت گزار سڑی پشکل کرا گئی او دے برسیسا کلکے تا مہاما خلتا پہ عبادت باندے او دے لگیا دے شکل شکل دا آبے دے جوڑ کرے دے شکل دن نہ بلا دا کنا خو شکل دا آبے دے جوڑ کرے لگیا دے عبادت گزار فل عبادت کی دے برسی سچ دے کڑکے نہ قتل انا کدا سڑی خو عبادت گزار سو کنے سڑی معلوم ہے کی جس سم بس دا بیاو قتل بیاو مگر سی قیام دے جس سپس سے بیا دا کڑکے نہ قتل بیا گا سی قیام دے نو دا قیدر چ عبادت والا چ بل عبادت والا گوری دے فضل کے اگر شوق پیدا کی پسخی کی ورتا سبا جی گوری دا سڑی پر رکھو دے سارنا پر رکھو دے دے چی کلکی ہے کی گوری غرمش بیا پر رکھو دے بیا چی کلکی ہے کی مازیگر دے بیا پر رکھو دے بیا چی کلکی ہے کی گوری ٹھول اور اس پر رکھو پرو دے بلو اس چی بیا وطاو قتل پر سجدہ پروت دے یہ لکھ دا سنگ منس کئی دا نم خو درے مسل و رم رز دا پا یو رس کی غون قیام کو دا با امگ یو که منز بے اخلاص کلی بیا بے شروع کلی او پر رکو او پا سجدہ دم رو اگدے رکو گان اگدے سجدہ اگدے قیام دانا سنگ سڑے دے دیور تر رو پس خیگ او اگا شیطان کافر بچے اخو لگیا دے خپل مشن شروع کو سا اگا نند الت عبادت کی سبا یو فٹ را نیز دیکھے گی یو گز را نیز دیکھے گی بدر یو دو گز نور را نیز دیکھے گی بلو یو درے گز نور را نیز دیکھے گی دا برسی ساوی چی دا خون ایک سڑے دے مانا زیاد نیک دے سریا من خوچے لگون دے ادری گنو ستڑی شکین ورتا او پر رکو چھے لگون دے اگدہ کنو بیا ملا کار نہ کئی دا دا ظالم خسار نہ قرمی پوری ہوشان پر رکو دے او چول رس پر رکو دے نو دے ورا گئی او دے گا چلا ورشما سوکنیک سڑے دے چی ورو تا ورطوی میرا بانیو کا لگون دے او تا خوڑیر خسڑے دا نورم در باندے لگی او حوام در باندے لگی تا زما دے جنگلی ترالی ال تا دے بادتو کا نو خبی او ورطوی لرشا رکشا ما دا خپل خدای نمانے کے شیطان وطوی اس ما خپل خدای تا متوجه ما خدای تا پدا نور که ما چه سمر ادره گم اغا دخما رب خوش آلیگی تا کوا پدا جنگلو که مزید چرچه سڑی خوی ورات سڑی وجد دا خلا بزرگ ده دا لکم نیک سڑی ده رو رو اور تا خپل عبادت خواه نقشه جولا کلی ده گوری چال ده چال سکیم ده سازش ده او یو طریقه جولا کلی ده
او یو مشن کې لګیا دي چې دا برسي صاحب د پکمه طریقه راونی سم او دی پکمه طریقه برباد کا رو رو رانیز دیکیگی یا او دل باران شو چه باران شو دا برسی ساور اغی هور تکیه ناستاغ سری تایی دا خود خاطرو نیک سری گنی دو گوری چا تر خبریم نکو او دو پلا رزم دو گوری اغا سما قصه نشتا نخده نبچی خدا باران دی یو در خاص تا کن زما دی جنگلی ترا در نشا لگ خیر دی بیا چه باران دی بیا به عبادت که لما در باندی خپا شو ری عبادت گزاری یا چه تمی تنگینو دا در در نبشم راغی پاغا یونگلا کی ور سره دیر شو دیم عبادت کئی ام کئی سو روزی ور سره دیر زبردست عبادتو کو داسی دا مقابل عبادتیو که کنا اگه یو بل سره سور توائی اگه سخت دا مقابل عبادت جی برسی ساوی چی خدای نو زمان سی عبادت تی زخو خوب کم دی خو لگیا دی دی خدل خو خوبم نور دی زخو پکی دوڑای مخرم او زان نن ولی دوڑای پخم دی خو دوڑای بانیم نری پنارا او پتند لگیا دی چی سو روزی تیر اکلی دا غا سلی دی برسی ساوی چی باس زیده نوزم چرت ازی نه خدا سے نکوم کن زخو یو علاقه که عبادت کوم چلتا می خلقو پی جن ریاکاری خو نکوم بیا بل علاقه دادو یا رجیزا ماه سر بستخی او خیل عبادت که وی نه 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 با دیده نزم چی کل سلی زی کنه یو دوست دوستان لکی لگه نرمی مراشی و تو یه را دیو کار دا شیطان و توسوی وی دا خود زمان خود ما دا پلار پنی که او تجرباتی دعا دا قدر دم دا قدر تخیل باس تم اولی دی چه تم خسالی او مدر دی باران ندیر علی پنی امراکا یو دم در تخیم دا سی دم در تخیم کنا چه پچاس سی قسم بیماری تکلیفی تا پی اغا دم بی جوڑی گی با دا برسی ساو توی نه نه سیب دمونه ما تا مخواه دم سرمی تعلق نشته زبا دمونه پا خلق آچوم که زبا خپل عبادت کم پا خلقو با دمونه آچوم بی ولی دا خدمت خلق ندیسه چه سری ناجوڑی شه و تی دم که جوڑ شی او عبادتو گنو سا سواب پکی نکی گیسه تا خو روغ نه تا خو لیوانی او که یو سالی لیوانی شی او تا پی دم واجه و جور شی دا خدای عبادت بنه کیسا دا گناه دا او برسی ساوی چه دا خبر خودی ٹھیک تا واقعی دا خو چه دا پا خلق و دمون آچوم خلق جوڑی گی او اغای عبادت که خودم ما با ثواب کی گی وی خدر آتاو خوایا یو دمی وطاو خوا دیتے لا که دمی ورطاو خوا چه تا سوک غریب دی مزدوری پس تلی دی دا برسی سا او مزدوری کئی آل تیو سالی بیمار دی چه غیوی پا خیطه می دل پا خیطه می دل بیمار دی سوکوی اکیم راوری سوکوی داکتر برسی ساور اغیق خواشه تی ادمی پی چوب که سالی ٹک شو الگه اغا برسی ساور اغا غیق اخواق بل بیمار بل رو رشه شو رو شو خوچه سوک ناجولا کیگی دل بوزی او دی پی دم چای اٹھک کیگی خبرم شو رشوا چه خبرم شو رشوا دا بادشاہ لور بانده لیوان توب را ری گوره کنه سکیم تا گوره از کنه اگه خپل مشد تا گوره پا کمه طریقه تاویگی دا بادشاه پا لور لیوان توب را گی منده ترلیج نجوڑیگی شاورتوی سیب آقا جنگل که او ساره دی بابا دی ریر نیک ساره دی او سیب چی پچا دمه چی نو خدای پاکی جوڑی ور شهره والی دل چراغی و ننزه خو بادشاه محل تا نزمه نو خود دل تخپل عبادت کم دل تا بدل را بلو شهره و سلا چی دمه پیوا چی جنه جوڑا شو سو روزی پس بیاد پلیوان توب را گی دا خلق کوئی کنی پا دی جنکو پیریان را لیل یا دا جنه لیوانه شوا او دا سنگا پا دی دم بانده جوڑا شوا نورا بشو دا دوالو جهان و مبارک سردار لیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی کل کل شیطان ورشی پا یو انسان کی ورنه نوزی ناغه کسی بیماری پیدا کی نو بیا و تا پرلکی وسوسا چی وی پلان کی بوت لال شا پلان کی زیارت تلال شا نو ٹھیک بشه نو چی دیغا بوت تلال شی یا غا زیارت تلال شی نو شیطان تیوزی او گورا وی ٹھیک شم کنا آغا قصو دا دا لگا وخم کم دیو لگا او تفصیلی دا خودی بیل اختصار در تبیم دیتا نو بطور اسید چی آغا جینه بندی بد دم چاو ابولا راتلا دی بطا دیتا نو بطور اسید چی دا آغا جینه سر گنا اکلا دی اغا تا خشتک آغای دا تا پا ذهن که خشتک شیطان دی گنه پی اکلا چی گنه اکلا آغای امید پیدا شو اس بس کیه گی اس خوک بادشار آغای بی بچی دادی سا چل کلی دی اجینه ملکلا او خخ اکلا یو زید گورا یوی پی ذهن اکلا دویمی پی ذهن اکلا قتلی پی اکلا شیطان چی بادشار آغای او تب معلومات اکلا اجینه سا شوا دنه تا پوسو که جینه زخونیم خبر تلیوان تو بسر براغلی تختی دلی بچه تا اس پتن نلگی دره شازادگانو ده باچه دره زامن دی دره والو پا یوش پا خوبو لی دیخو خوبو نم سلی تا ورا چای کنن
ایو زوی تا شیطان پا خوب که وی چه ورشو گورا آقا پلان کی ده که آقای وجلی ده و خخ کرده ده بلتم بلتم دره والا چه سار پاسه دل دره والو یو شان خوبو نلی دلیو بادشاہ تے بابا ما خدا سے خوب بولی ابوری ما خوم دا سی بولی ابوری ما خوم دا سی بولی یار واقعی چا دی برسی سا دا لو بنی کڑی چا کم زی خولو درے والو دا شیطان چلال زیو کنو پکی علوی رہو تا ملاوا علال شوی و ملا پکی رہو تا دیا گرفتار کا او پا سولے کا برے و خیجاو دا دار سر تا او سولے کا اقا شیطان والا پا خپل شکل را گئے مرگری سدی وی خدای دی تبا کا دم دی رات خولو غرق دکلم دا غد دم پا ذریعه دی تبا و برباد کلم دو گونو شد پانسی که گم اوہو زس خبروم پا وقت برا غریم نو ما بد بچ زوست بچ کو ما مال چل لازی دا سی بری بچ کم چه بسی وی سنگا می بچ که وی دا سر دی ما تر اخکتا کا وی دا چه تا که گی نو گورا چه تزا ما تابیداری نکه زما غند عبادت گزار تا لی دلی خوارش مره او خد غد گنانگار مره سر را تخکتا که دا سر دخکتا که تللی خوچ سونا دی وسکی گی سر دخکتا که نو دی اسو باسم بچ کم دی خوچ دا سر خکتا که غی پی توری غزارو که بادشاہ عمر داره که ایمان نیم خلاص کر دا دا شیطان حد کندی دی دا دوالو جهانو سردار فرمایی خبردار شتی گواری او اللہ قرآن که فرمایی اے مونگ چالا پی غور ورکو مرا چی دا چا دا پلار نسوک دا توپے کو دا کی توپے دا پٹکی کس کی تالب پیسونا غیرت رازی رازی بکا منا رازی جی دا ما دا پلار نا دی پٹکی کس کلی دی دا ما دا پلار نا دی کمی سوستی دی اللہ دا غیرت مونگتا چاہی سوائی وی دا آغا دی چی ستا دا نکا قدرت آدم و ستا دا نیان جامی استی دی یعن دی روعن ہما لباس ہما لی روی ہما سوآت ہما ستا دا نکا و دا نیان جامی استی دی بربن کلی دی پل نیان نکا باندی غیرت نشی کولی ان الشیطان لکم عدو ساتو دشمن دے فاتخذوه عدوا دشمن بیگان